ناظرینو داس یو شخصیت سره ملاوی گما چې ګوبیګل نمره او په دمانه ډیره حدیثی راغلی دی نو زش قله خبر شوم عمل رنګو شو نو ما وی راشه چې دی ناجملی لا ځان رسول په مقدس زکه پکار دی چې دا سکردار والے سړی دی او څه مسله ده او دمانه داس څه وای مراغلی ده نو اوس تاسو ازرینو مهامخ سکرین له براشي او زبط تپوسونه کوم نو تاسو به تماشو کوي چې دمانه داس صح حدیث راغلی دی زته تپوسونه کوم السلام علیکم رونو وعلیکم السلام څنګه سی به خیر ده سرګی بس جی دا خدا کا شان مسله وا د ګوپیان مې وکړل خاجی نو لکه مازیګر ټیم سر جی مازیګر موږ چې ما وکړو دا ټیم لکه ما دې موږ نه مخ کې نه ده بس ډیرو کې شوم سر جی او روټه مې وکړه او ګوپی ور سره کو کړو کې مې پکې کور و سر جی خاجی نو لکه برداشت کولې نه شم سر جی نه نه جاله ما ګر جاله ما خیر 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 جاله ما ګوپی خو اصل له زور کوي بالکل دا خبره زمانم نو سر جی بس چې ګوپی مې وکړو ما وی ما هم موږ له بل کزه لړ شم کنه جی خاجی ها نو بس هغه مانه برداشت حالات خراب شول حالات خراب شول لکه سرچی ما ماخه پورې د سم کابونو کو کنه انا دې که خو کابو کې دلته کې کېږي چې تا کیس ایتم ځان ته چولو کنه نو لکه سرچی ډېرې په لړدان کم نو ما وی مې خدای دا جاله ما خیر دې خیر دې وسلو کا وسلو کا در ازي د ګوپی د لاس ډېر خدنامي شي وي دي لکه سرچی دې نه دلته کو کنه ډېر زوره ورو ډېر زوري دا چې چرته نورې درې دا ابله چې ما دا کو سرچی نو لکه ډېر پریشان کم په ما چې ستیر شوی لکه یو فدی لیدلی وو لکه بل چا نه لیدلی نو خیر دی داسې کار وکوي او ګزاره کوه نو دې کې به سپیرکۍ اچولی وي نو د ګیډې لمغړۍ بلې سټ شوې وي یاره بس سرچی دغه ټایم زه نه یم پوه شوی بس ټول ګوپي ما دغه کړی وو لکه بس بیا وکړی وو کو پوه نه جی دا پوه کړی وو مور مې ډېر په مینه پوه کړی وو خو بیا نه یم پوه شوی چې لکه ما سور خطا ورسره خوړلی وو تا د جوارو ټایم ورسره واري دا شوې دی واري لکه سرچی ډېر زیاتې بس ما وی بس راشه ګوپی نن دا ګوپی دی بیا به یا وی یا نه نو ما وی راشه بس او سیزن یې تلو والی وو کنه سیزن یې تلو والی وو لکه سرچی زما حکومت نه دا مطالبه ده چې دا دې بند کړی شي ولې چې لکه زمونږ د مازیګر نه تر ماښامه پورې یو دس نه ټینګېږي د دې ګوپیانو د وجې سرچی نو هایبرید زمانه نه جی نو خیر دی دا خو راځي دا خو غریبانانو شعر دی او دا خو غریب هم خوړی شي مالدار هر سړی خوړی شي لکه سرچی زه پوره پوره دا وامه چې لکه دا دې مکمل بند کړی شي ځکه داسې یو غریب انسان بي یا به یو ټینګولی شي یا به نه شي ټینګولی سرچی نو سی به تا لی خو وسله وکړه داسې کار دی چې ورونه شته او جی نو رونه مې پښته خو لکه هغه یم هغه ټایم په ما یې څه پروا ونه ساتلې سرچی دا برداشت نه کړو لکه ګوپی لکه سرچی بیخي زه داسې حل باندې هم کنه چې بس نو سه به دا خو لټې پرو او د ګوپیانو موسم دی نو خیر دې کې لکه گزاره کوي داسې خاص خبره ونه چې لکه ځان د پاسه کار دی کولو نه مری کولو سرچی زه به خپل مشرور هم خیر درو غواړم خو لکه ما سره ډېر جاتې شوی دی یو ګوپی تاسو خپل مشرور غواړي شي پته راشي لالا السلام علیکم وعلیکم السلام او دا سلسله موږ راغونډو جاړما دا د وخت کاکی سره دا غویمې شوې دي د ګوپی د لاسه نو خدا دا چې ارسل د پکا داري چې ګوپی له انت مناسب سره خوري او ډیر نه خوري او شوړې ته نه وي نو دا خو د یو طریقې شعر داسې نه نه چې تیرې بس پکې وي او خوري دي نه کسر دي زوم چې دا اوس مکمل بند نه نه بندې دي نه شي بندې دي نه شي جی دا خو ګوره دا خو ټول دغه لپاره دا خو یو څه نه شو برداشت کولی چې لکه چې ګورو ولا نو نه شو برداشت کولی دا نه خړو لې تعالی خو ما به چې مخرا نو دا وخت کاکی سره ډېر ظلم زیاته شوی دی نو دې ټیم کې مونږه که غلطی شوی نو ما پی غواړو او بیا د لپاره به دې د کوشش کوا چې دا شی مکوا او لکه دا غلط نیمه مساته او که غلطی شوی نو ما پی غواړو والسلام